السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. سلام خو اخلي کنه یار، ثواب دی پکې. خملګر هو VMware Workstation Pro مو شروع کړی دی او پنځم لیکچر دی، پنځمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به څه وکړو؟ سرور اپریټینګ سیستم به انسټال کړو. راځي مایکروسافټ سرور 2019 به انسټال کړو. دغه لپاره به VM جوړ کوو او به انسټال کړو. نو راځي چې شروع کړو دا ویډیو. څه به وکړم؟ ګوره سمپل تاسو چې کوم ځای کې غواړئ هغه اپریټینګ سیستم انسټال کړئ، د هغې د فایلونو دپاره یو فولډر جوړ کړئ. دا ډېر ښه ده چې تاسو یو پته لګي. ګوره کالي لینکس ما مخکې جوړ کړی دی. نو زه به کنټرول شفټ ان او دلته به جوړ کړم چې ټیسټ پرپوز دپاره زه یو سرور را انسټالوم. یعنې دا به هغه ځای شي چېرته چې به بیا زما فایلونه پراته وي. صحیح ده؟ او تاسو سره به سرور چې شي اپریټینګ سیستم والا iOS به تاسو سره. صحیح ده؟ نو زه راځم VMware Workstation را خلاصوم. ګوره تیر ویډیو کې موږ کالي لینکس چې کړی او را انسټال کړی. هماغسې خبره ده. که تاسو سره تیار یو ورچوال اپلاینس وي، ملګرو تاسو نور ورچوال اپلاینس پېژنئ، یعنې تیار مخکې نه ریډیمیډ را انسټال شوی وي، له دې ځای را خلاصولی شئ. او که غواړئ له سره سټارټ کړئ، یعنې نوی ورچوال مشین را جوړ کړئ او نوی اپریټینګ سیستم پکې را انسټال کړئ، نو را به شئ کریټ ا نیو ورچوال مشین ته. ټایپیکل صحیح دی، نیکسټ به یې کوئ، دستي ورته وښایئ او را به شئ. ما سره سرور شته، وینډوز سرور 2019 دا مې سلیکټ کړه. نیکسټ به یې کومه. کی ګوره دلته تاسو نه کی غواړئ. ښه دلته تیار تاسو کولی شئ پاسورډ هر څه اوس نه ورکړئ. وایم صحیح ده، مشکل نشته. پاسورډ اډمنسټریټر به د دې دغه نوم او پاسورډ دلته ورکړئ. صحیح شوه؟ لاګ آن اتومیټیکلی پاسورډ به هم ریکوایر شي. دا دې نه صرف نیکسټ کوئ بس. کی را سره نشته. دلته نوم به یې چې شي، نوم به یې ویمه ټیسټ. ما سره بل سرور هم شته خو هغه زما د دغه دپاره دلته به زه ورکړم ټیسټ سرور. صحیح شوه؟ ګوره دلته به د لوکیشن نه غلطوئ. ښه لوکیشن کې به راشئ ای ډرایو ته او دلته به زه راشم. ما ورته تیار فولډر جوړ کړی ټیسټ سرور، په ده به کلیک وکړئ او دا به دې نه اوکې کوئ. دا فایلونه به دلته پراته وي. صحیح ده؟ نیکسټ به یې کوئ. تقریبا خیر دی زیت ورکړئ ځکه اسم مونږه تھن پروویژنینګ کوو. که وی زه چېرته وینډوز دونه ونیسي نو مونږ ته بچت پاتې کېږي. صحیح ده؟ او د یو فایل په توګه راته هر څه واچوه او فینش یې که. اوکې ګوره سمپل دیز نه ده، فینش که. اوس به تا ته یو ټیسټ سرور په نامه VM را جوړ شي. ګوره ټیسټ سرور اتومیټیک سټارټ هم شو، بیخي صحیح دی ځکه هسې مې ورته ایمیج ښودلی. اوس به لوډینګ شروع کړي. صحیح ده؟ نو دا لوډینګ کوي. نور تاسو د مایکروسافټ پروډکټ سره خو انشاءالله تاسو ډېر زیات اشنا یاستئ. نو اوس به ما ته د سرور وینډوز 2019 انسټالیشن روان شي. صحیح ده؟ نور تاسو ښه پوهېږئ په دې شیانو باندې. سیټ اپ از سټارټینګ. زه ویډیو خیر سټاپ کوم چې کوم ځای کې نوی څیز راتلو بیا درته وایم. صحیح ده؟ دلته ملګرو ستاسو دې ته پام وي ښه دا ایډیشن دی. اول سرور ایډیشن کې سټنډرډ را انسټال کړئ. ډیټا سنټر کې عموما بیا څه ملګرو آپشن ډېر زیاتې وي، خو د یوه خبرو ته مو پام وي چې کور هیڅ کله هم را انسټالوئ، ځکه کور کې چې تاسو سرور را انسټال کړئ بیا به هغه تکې تورې پرده کې CMD کې به یې کمانډونه به ورکوئ. نو زه به ډیټا سنټر کې چې ټول کمانډونه را سره وي او یا به سټنډرډ کوم ځکه زما خو هم ټیسټینګ دپاره کوم. که ستاسو صحیح دغه کوئ ډیټا سنټر وکړئ چې فل هر رقم څه پکې درکې آپشن یې درکې. صحیح شوه؟ خو دلته به یې که سټنډرډ کوئ که ډیټا سنټر کوئ مشکل نشته، خو باید ډیسکټاپ ایکسپیرینس وکړئ. ښه او که کور مو وکړو بیا به CMD والا یې تکه توره پرده به وي. نو ډیسکټاپ ایکسپیرینس سټنډرډ کې را انسټالوم. دا به دې نه زه نیکسټ کومه. بس صبر به وکړئ او کافینګ وینډوز فایل سټارټ شو. له دې نه وروسته به ګیټینګ فایلز ریډي فور انسټالیشن شي. همداسې به اوس دا انسټالیشن ماته روان شي. سمپل دی، مشکل نشته. که تاسو یې را انسټالوئ شاید ما مخکې پاسورډ هر څه ورکړل، تاسو نه شاید ډرایو هغه سلیکټشن وکړي چې دا ډرایو سلیکټ کړئ او دا په ریل کې که را انسټالوئ نور مشکل نشته. انسټالیشن خو یې سمپل دی، بس صبر کوو دلته چې دا اوس انسټالیشن ختم شي. صحیح ده؟ نو ګیټینګ فایلز ریډي ختم شو. انسټالینګ فیچرز، انسټالینګ اپډیټ او فینیشینګ اپ دا به مو وشي. نو تاسو کولی شئ ملګرو دغسې ستاسو کمپیوټر لږ قوي Core i5 Core i7 7 جنریشن تاسو کولی شئ دې کې سرور اپریټینګ سیستم را انسټال کړئ، یو دوه پکې کلاینټ را انسټال کړئ. تاسو کولی شئ ټول MCC هم دلته پریکټس کړئ. صحیح ده؟ نو سرور انسټالیشن روان دی، ډېر سمپل دی، هېڅ مشکل نشته. بس مخکې ځو انشاءالله، زړه به نه بیلی. ښه
restarting in 8 seconds. زه به ورته وایم restart now همدا اوس یې restart کا بس کمپیوټر به یو ځل restart شي او له restart کېدو وروسته اوس خو کمپیوټر چالان دی ملګرو ښه تاسو بیا کولی شئ چې کله کمپیوټر ګل کړئ دا کار به کوئ سیټینګ ته به راځئ دلته او سی ډي ډي وي ډي ته به راځئ بېرته به دا انټچ کوئ یوز فزیکل ډرایو ته به چک لګوئ چې دا بیا دا ایسو ایمیج بیا بار بار نه استعمالوئ صحیح ده نو دا کار به انشاءالله زه اوس دوام کړم نو سمپل اوس موږ ته وینډوز را لوډ کیږي سرور اپریټینګ سیسټم صحیح ده انتظار کوو starting services شو getting device ready شو getting device ready 100% getting ready نور خو انشاءالله تاسو انسټالیشن سره عادي یاستئ نو ورچوال ماشین یعنی کمپیوټر چې دی کوم چې ورچوال کمپیوټر دی هغه یو ځل ریسټارټ شو او بیرته بیا چلانیږي صحیح ده شاید دغه وینډوز انسټالیشن په جریان کې تاسو ته ځینې وینډوزګانو کې وایي دوه درې ځل شاید ستاسو کمپیوټر ریسټارټ شي نو تاسو به نه ډارېږئ صبر به کوئ ویټ به کوئ خپله یو انټرفیس درکوي صحیح ده بس اوس ګوره پلیز ویټ فور د یوزر پروفایل اټومیټیک اډمنسټریټر هلته ما چک لګولو که نه چې اټومیټیک دی لاګین شي اډمنسټریټر ما ته یار ګوره د یوزر جوړول unknown hardware failure اوکې ګوره هغه د یوزر جوړول یې ما ته وخت رانکو او هغه د پاسورډ ورکولو وخت یې ما ته رانکو ځکه که ستاسو پام و د انسټالیشن نه مخکې چې کله ما دا وي ایم جوړو هلته ما اډمنسټریټر په نامه یو یوزر هم جوړ کړو او پیس پاسورډ مې هم ورکړو ځکه یې ما ته دلته د یوزر د جوړولو په هکله هیڅ هم ونه ویل نو ګورو چې څه کېږي پروفایل هر څه ما ته رالوډ کوي صحیح ده د اډمنسټریټر اوکې نو ګورئ هر څه رالوډ شو زه به اوس دا فل سکرین کړم صحیح ده نو دا چې شی دی ما سره نو یو وینډوز سرور 2019 دی ښه اوس به سرور منیجر اټومیټیک په خپله لانچ شي ټرای اوکې نو دا دی ما سره ګوره یو سرور اپریټینګ سیسټم صحیح ده نو ګوره ریزولوشن ډېر زیات کم دی که ستاسو پامي نو VMware ټول سیټ اپ اټومیټیک خپله رن شوی دی ښه که خپله رن نه شو نور خو انشاءالله تاسو په هغه طریقو باندې پوهېږئ که نه چې دلته به راشئ د ټیسټ سرور باندې به کلیک وکئ او VMware ټول به را انسټال کئ ګوره دا اټومیټیک VMware ټول را انسټالیږي د دې ګټه به دی چې د ما سره به دا ریزولیشن د زیات شي ګوره اوس بیخي ریزولیشن کم دی خیال مو شته دا به بیا ما نه یو ریسټارټ وغواړي زه به خیر اوس ریسټارټ کړم یا به یې ریسټارټ نه کړم ورته یم وروسته یې ریسټارټ کوم you must restart your system for the changes to take ګوره زه ورته یم وروسته ریسټارټ کوم مینول ښه ګورئ ریسټارټ بیا مې هم ریبوټ ووالو نو ده سره به دا سرور چې کوم دی دا به ریسټارټ شي او فل سکرین ریزولوشن به تاسو ته خو ما ویلي وو که نه چې VMware ټول تاسو کله را انسټال کړئ نو انسټالیشن ډېر سمپل دی طریقه مې ته مخکې ویډیو کې ښودلې ده ویډیوګانې په ترتیب وګورئ نو یو خو دا شي د ریزولوشن به برابر شي دی او ریل به ښکاره کېږي او بله ګټه به یې دی چې بله ګټه به یې څه یې ملګرو بله ګټه به یې دی چې تاسو به رښتیا کاپینګ کولی شئ که نه فایلونه په اسانۍ باندې کاپي کولی شئ او د خپل ورچوال ماشین او د څه ترمنځ دا اوس تاسو سره سرور دی ټولز ته منیج ته راځئ ایډ رولز اینډ فیچر ته ځئ هر رقم رول چې پکې ایډ کوئ تاسو پکې ایډ کولی شئ نو تاسو یو خبر ته فکر کوئ چې ما هلته چک لګولی چې اټومیټیک لاګین اوس ګوره دا زه چې هر کله د دغه وکړم نو زه به دلته یو کار وکړم ښه ملګرو زړه به نه تنګوي دلته به یو نیو ته راشم یو شارټکټ به جوړ کړم اول د دې دغه دپاره زه په ده کلیک کوم لاک شو که نه اوس په دې ځینې زه کنټرول الټ ورولېږم که ستاسو فکر وي چې زه کله اول ځل دپاره لاګین کېږم که نه نو ما نه پاسورډ نه غواړي نو زه که دلته وینډوز آر ووهمه
او کنټرول یوزرز پاسورډ 2 ته راشم نو یوزر must enter a username and password to use this computer. ګوره چک به ورته ولګئ چې هر یوزر کله کچکله غواړي که نه چې کمپیوټر کله ریسټارټ چلانیږي هغه وخت کې د یوزر نه پاسورډ ونه غواړي نو بیا دې نه دا چک اخوا کړه. اوس ورته زه را چک لګوم چې څوک را لاګین کېږي وروره پاسورډ ترې غواړه. ګوره اوس بیا ریسټارټ کړمه نو بیا به مانه څه وکړي پاسورډ وغواړي. صحیح ده. تاسو دا چې کوم زده کو رن ته به لاړ شئ کنټرول یوزر پاسورډز 2 به ولګوئ او دلته به چک ولګوئ ځکه چې دې نه معنی ده چې کله دا کمپیوټر ریسټارټ کېږي نو چې هر یوزر یې باید پاسورډ ورکړي. داسې نه ده چې په خپل سر دې لاګین شي او که چېرته تاسو چک اخوا کوئ بیا به ترې پاسورډ نه غواړي. ګوره ستاسو فکر مخکې څو ځل زه لاګین شم ما نه پاسورډ ونه غوښتو اوس به رانه پاسورډ حتما غواړي. تاسو دا ویډیو لږه بیک کړئ دې نه مخکې چې زه ما ریسټارټ کوم ما نه پاسورډ ونه غوښتو اټومیټیک خپله سټارټ شو چې اوس مې دا چک ولګو اوس به پاسورډ حتما غواړي. نو دغه چک ته به کوم ځای نه راځو وینډوز آر ته به راشي کنټرول ته هلته ولیکئ کنټرول یوزرز پاسورډز 2 که دې نه چک اخوا کوي بیا پاسورډ نه غواړي. نو دا هم پکې ستاسو یو نوی په علم کې یو نوی څیز اضافه شو. زه څه چې مخته راځي زه دلته فکر نه کوم چې دا د ورچوالایزیشن کورس دی که څه خو چې ستاسو لپاره ګټور وي درته ښایم. اوس به زه څه کوم سټاپ کوم دا ګیسټ نور خو تاسو ته ما څو ځلې ویله چې اوس ګوره دا ګیسټ دی. صحیح ده. دا اوس د فایلونه چیرته دي ګورئ د فایلونه درته وښایم. صحیح ده. د ای ته راشه او دلته ټیسټ په نامه ګوره ټیسټ سرور دلته ما دغه دی را انسټال کړی دی. که ته غواړې که نه ګوره دا دې نه ته کولی شي ټیسټ سرور دا به دې نه زه ریموو کړم او دې ځای نه به هم زه راشم په ده به کلیک وکړم او دا ټیسټ دا به زه ریموو کړم. اوس ته غواړې نه سرور له سره نه را انسټالوي تا د ګوګل څخه یا د بل کوم ویب سایټ د سرچ انجن په توګه تا سرچ کړی دی. سرچ به څنګه کوئ ورچوال اپلاینس آف سرور 2019 پر VMware Workstation او یا د کوم ملګري څخه اړولی دی نو بیا به راشي اوپن ورچوال مشین ته به راشي دغسې به راشي کوم ځای کې چې پروت مال ته به راشي. ګوره دلته دا د ټیسټ سرور به ده به کلیک وکړي او دا VMX فایل به سمپل را خلاص کړي او دلته به اوس دا راشي. نو دغه د سرور اپریټینګ سیسټم د را انسټالیشن طریقه. صحیح ده.